یاد پروګرام د خوست په مرکز ګربزو تڼیو او اسماعیل خیل مندوزی ولسوالیو کې پلی کیږي چې د پروژو ارزښت یې میلیونونه امریکایي ډالره دی. اباسین صدف په خوست کې د یاد پروګرام ولایتي مسول دی. د نوموړي په خبره د بڼوالۍ د زنځیروي ارزښت د ودې سکتوري پروګرام به په ولایتونو کې د بڼوالۍ او تجارت برخې ته په لوړو نورمونو سره پرمختیا ورکړي. هارټیکلچر یعنې د باغدارۍ بخش کې مونږ سخت کال دپاره سګنی پسرلی دپاره یو دیرش ربه های ډینسټی متراکم باغونه جوړوو، 50 ربه د خورما یعنې د خجورې تجارتي باغونه جوړوو، 15 به په هغې کې د الوګانو کچلو دپاره سړې خونې جوړې شي صفر انرژي، او لس دانې به د پیاز دپاره سړې خونې جوړې شي، 15 دانې به د اوبو دپاره حوضونه جوړ شي. د نوموړي په وینا د یاد پروګرام بل اړخ د پروسس او بسته‌بندۍ په برخه کې په نړیوال ستانډرډ د بیلابیلو ماشینونو نصب کول دي. یو د زلغوزیو د پروسس او ماشینډرۍ بخش کې دی چې د 2 میلیونو ډالرو په ارزښت روان دی، او دوهم زموږ دغه تجارتي بخش کې د روبو پروسس پیکینګ هاوس او کول سټوریج دی چې هم د 2 میلیونو ډالرو په ارزښت روان دی. انشاءالله کارونه ټکنیز دي. بلخوا ځایي اوسیدونکي هم یاد پروګرام ته د یوې سترې هیله مندۍ په سترګه ګوري. وړې وړې پروژې ورکړی شي، مقصد هغه پروژې بیا وکړي په دغه غره کې د دې هب هاوس را مثال مطابق یې وونه ویر کړي، داسې ونه چې میوه دوره وي، داسې شي نه چې هغه مثال مارکیټ ته دی مخته کې دی به د ونه نه سر په نظر وکړي. د بڼوالۍ د زنځیروي ارزښت د ودې سکتوري پروګرام په کابل، خوست، ننګرهار، کونړ، پکتیا، پکتیکا، لوګر، لغمان، وردګ، غزنی او بامیان ولایتونو کې د آسیایي پراختیایي بانک په مالي تمویل د افغانستان په 11 ولایتونو کې د کرنې ریاستونو په چوکاټ کې پلی کیږي. د ذکر شوي پروګرام مسؤلین وایي چې د یاد شپږ کلنې پروژې په پلی کیدو سره به نه یوازې د صادراتو کچه لوړیږي، بلکې داخلي تولیدات به د نړیوالو سوداګریزو تصدیقونو په چوکاټ کې بسته‌بندي او له دې وروسته به بندنیو هیوادونو ته صادریږي. سیف الله ظاهر، انعکاس رادیو تلویزیون، خوست.